امیدا دا منو ہر سم منو چې د دې ارسو خو دا اوس دا یو نیمه میاشت دوه میاشت شو دا مشته نه کیږي هغه څه کوي نه نه هو چې بس مټر نه نه وړي راشي بس سبق دی دا وړي میا دې خو باندې مو جوړه اوس دې یو نیمه دوه میاشت شو دا مونږ نه ونشتا او پس ته درته تاسو نه سپرې شو په ملاقات کې سپرې شو بار سبا سپرې شو مونږ تر څو پورې راشي ادارے مشرانی کرسری حکومت دا پچھے بدی وقت یو کار کرے یقین کی جون جولائی کی نو گیا سر او سمجھ تے کنی تاسو دا سر بوزم بدر حاضر ہو تا پدر سر زسون افتا کے خام خان استا سلام کو کرے کو من کم دا افتا کے دستا سر بھائی کو دامی اس پر دیا ہے دا میری مجبور شو بس تے کنا دا درخواست دے مو با خودی باندې کی کوئی کی تاسو راشی کنا کہ زمین دا خبر غلط ہوا جی سر بلو لال جی سر میں خبر ہو گا اغا ما تو ٹیم نہیں گا دے والی چ را نمو را دے والی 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 دے